کم کسانو چې دا کار کړی دی هغوی ته زه دا وایم چې یاره الله شته دی. الله داسې نه دی چې تاسو وکړو او تاسو بچ شوئ. تاسو باندې السلام علیکم ګرانې مینوالي، زه فیضان ګلستاني یو ځل بیا حاضر یم. دوستانو تاسو به سټارټینګ کې د ورکوټي شانتې کلیپ هم کتلي وي د پارو هغه، نو د پارو هغه بیان راغو. پارو دا خبره کوي چې کم کسانو دا حمله پې کړې ده په ډولفن آیان باندې، نو هغوی به هم په سکون کې نه وي چې ولې چې الله پاک د انسان بدل په دنیا کې اخلي چې څنګه به کرے اک شانتې به ریبې. دا خبره وکړه ډېر ښکلې خبره ده، د حقیقت ده چې انسان څه کار کوي نو په بدل کې به هغه کار به ورسره خامخا کېږي. نو دا خبره بالکل صحیح ده چې څه کرې هغه به ریبې. نو دوستانو خبره داسې ده، دا ټرانسجنډر دي، دا معصومان دي، دا زموږ د معاشرې خلک دي او دوی ته چې دی نو سپک نه دي کتل پکار. دوی سره چې څونه مینه محبت لرل دي دونه ښه ولې چې دی به هم خوشحاله وي او الله پاک به هم خوشحاله وي. خبره داسې ده دا الله پاک پیدا کړی د مخلوق دی، دا چې دی نو د هر یو چې دا انسان دی نه وایي چې دا وګوره دا ټرانسجنډر دی یا چې دی نو دا اجلا دی یا وغیره وغیره خبرې دي. نو دا خبره دی انسان دی هېڅ چرم نه کوي، څه پته لګي الله پاک د هغه کس په کور کې داسې چې دی نو ټرانسجنډر پیدا کړي نو چې بل سره خاندي، نو الله پاک چې دی نو هغه کار هغه انسان سره هم کوي. نو دی سره خندا نه ده کول پکار. دا د الله پاک چې دی نو مخلوق دی، یو معصوم مخلوق دی، دی چې دی نو نور څه نشي کولی، د دی خیرې آزار دا خو لګي که نه. نو چې کم قسم دا کار کړی دی بالکل غلط کړی دی. دسته چې دی نو دا نو پکار چې هر څنګه معاملات وي یا د به پیسو به وي یا چې دی نو نور څه وي، نو دی به ناست و خبر به چې دی نو خو په طریقې باندې به ختمه کړی وی. نو د دې نوبت په نور راغلی چې اوس دا چې کم کس دا کار کړی دی نو هغه به په خپله څونه احمانه به وي آیا دا کار ما کړی دی بالکل غلط کړی دی. نو اوس هغه چاته نه ویلی شي او نه چې دی نو داسې هغه په سوشل میډیا باندې خو بیخي راتلی نه شي او نه چا ته دا خبره کولی شي په دې باندې دا کار ما کړی دی، حمله پې ما کړې ده. نو چې چا هم کړی ده ډېر بد کړي دي، دا مظلوم خلک دي، د دوی خیرې ډېر زر لګي. نو الله پاک دی چې دی نو هر مؤمن مسلمان له دا توفیق ورکړي چې هغه د بل کس خیال ساتي او ورسره زیاتی نه کوي. بس دوستانو زما دا میسج او دا پیغام ومله خپل دوستانو سره شیر کوم. که ویډیو کې ما نه څه غلطي شوې نو زه بخښنه غواړم. انشاءالله ډېر ژر تاسو سره د یوې نوې ویډیو کې به ملاقات کېږي. د خپل ځان ډېر ډېر خیال ساتئ. د لوی الله په امان.